بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. مخينا زمنگا د اشراط الساعة متعلق بحثنا و بيانات شروع دي چونکہ نن دا موقع مناسبت بانی اگر موضوع منگا دی جمع کی پری خود لائندہ کی بے بیانو او پدی موقع بانی دا خبری ضروری وی ازک منگا تا دی موضوع انتخاب ہو کن دی نزدی ورزو کی سو رزی مخ کی نور تور شیو او نور تور ایدل دا دا حدیث نا معلوم دے دا قرآن نا معلوم دی چپا دی بانی اللہ خپل بندگان یری لیکن پزیر دی باندے چی منگ یری دلی وی منگ لک خوف راغلی وی یر راغلی وی الٹا خلکو دا غین یو مسخرہ و گپ جوڑ کو بعض خلکو آئی پدی موقع باندے سلپینی مستلی بعض تجزیہ نگار آئی تجزیہ پیش کولی نزل خلکو پکی دا خوش قسمتی گنلا یو کس تجزیہ کیا غوی وی زمنگا خوش قسمتی دادا چی پس سکر کی با دانور دادا رنگ پشان تخکار کی وی دا زمون خوش قسمتی دا وی بعضی خلق شاغی ففسق و فجور کی انتہا ترسید لی دی زرن سخشی وی دینو آغی دنور تو ریدل دیتا توہمات ویلو چنور تو ریدل دیتا عذاب ویل یا دا عذاب نخش مارل دا یو توہم دے دا خلقو اشارے علماء و تواچی علماء چی دا خبری کئی چی دا انور دا اللہ دا قہر و دا غزب و علامہ دا دا سر پوی دا دی خلقو توہمات دی چونکی مخ کی دور کی خلقو تا معلومات نو سینس و ٹیکنالوجی دا غیت ترقی دمرا نوا ہر یو نوی خبرہ ہر یو نوی شیئر چی خلقو پا نظر بار آگے خلقو باغا عذاب شمارو لیکن چونکی نن دا سینس اور دور دا سینس اور ٹیکنالوجی دور دے نن سینس اور ٹیکنالوجی ترقی کرے دا لہذا عرص بالکل واضح شل چی دا مخکری خبر صرف توہماتو دا لا عذاب عذاب نشت دے سینس ثابت اکلا چی دا پس وجبانی نانور توری یا پس وجبانی سمومی توری گی زمارونو دا خبری من ولی کو دی خبرون خلق ولی متاثر کی گی بنیادی سبب اگر زر سخوالے دے چونکہ من کی نمخکنو خلقو مرض راغلے دے دا بنی اسرائیل دائی چی سم رزون سخشیو چاہی تا دیر نخی و دیر موجزی ملاوشی وی او قرآن بیا ویلی ثم قصد قلوبکم من بعد ذالک بیا ستاسو زون دا دین پس سخشل فہیکن حجارتی دا قزون بیا ستاسو دا گٹی پشانتشو او اشد تو قصوہ بلکہ اگر دین امیر زیاد سختو زمانگ بزنہ قشان تسخشول دے وجنہ کلشی دا اللہ دا قہر و دا اللہ دا غزب یو نخیو آلام مخیط رازی خلق تاغیر مسخری جوڑی خلق و بزنکی بلکل خوف نرازی زمانو اللہ منگ لیر راکی ننزلہ موضوع بیانو ما چی اللہ منگ لیر راکی پا مختلف طریقو سرا قرآن مطالعہ کی قرآن لگو شد کے لگ داغی ترجمہ میزدہ کی اور داغی کرت تلاوتم کوئی تاسدہ و پخپل بانجراشی کمایتی کریمہ چی ماول اس طرح پائی کم اللہ دا خبر ذکر کی اللہ دا قیامت بارک فرمائی یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرہ اغو رضیات کی چہر یو سڑے چی کم عملی کڑے او نیک عملی کڑے اغب حاضر پیامونی پا عمل لامہ کی وما عملت من سوئن او کم عمل شاقی بد کڑے دے اغب ہم دیو بیامونی پا خبر عمل لامہ کی
تود لو ان بينها وبينه امدا بعيدا ارمان بكي کاش زمنگا او ددی ابد عمل پما بین کی یا کاش زمنگا او ددی ورس پما بین کی يرغط فاصله يرغط مزل وي اخر جمله کی الله وي ويحذركم الله نفسا الله تاسره د خپل ځان ير در کی خوف تر کی خشیت تر کی والله رؤوف بالعباد او پدې کیم د الله رب العالمین پر خپل بندگان یو احسان دے الله ډیر شفقت کون کړي په خپل بندگان باندې يرم چرا کوي دې د پار را کوي ځان تیار وساتي مخ ته یو غټه مرحله را روانه ده اوږد سفر د تر پغاړ دے سور نور کی ودرې دلی د محشر په میدان کې بر بڑ خپې ابلخ پی ودرې دلی د محشر په میدان کې ټول انسانیت پر اجمای د ټول انسانیت مخ کې د شرم وقره لہذا تاسو نه چې دا ير در کیم دې د پاره در کی انشاء الله وي پتا سو خپ کیږي والله رؤوف بالعباد الله شفقت کون کړي په خپل بندگانو باندې دې یاد کې الله وي ويحذركم الله نفسا تاسو نه الله د خپل ځان نه ير در کی درنګ الله رب العالمین بل آیات کریمه کې وي یو سو آیاتونه مار جمع کړي دې د پاره چې دا مضمون تاسو ته وخیم د قران نه ته وخیم چې الله موږ له ير را کوي پدې آیاتونو باندې پدې نخ باندې الله موږ له ير را کوي الله فرمایي و ان هذه امتكم امه واحده داستا سو یو دین دے وانا ربکم زستا سو رب فتقون ورے زمانہ ویری گئی دین بانے عمل کوئی دین چرتا پرینے فتقون زمانہ ویری گئی جہنم یانو بارک اللہ فرمائی لہم من فوقہم ظلل من النار دی جہنم یانو دو پارا دا پاسم دوور سوری دی ومن تحتهم ظلل او دا لاندیم سوری دی وی دا جہنم دا برنم ور لاندیم ور دے اللہ سوی ذالک یخویف اللہ به عباده دا خو اللہ پا دے سر خپل بندگان یا ری یا عبادی فتقون اے زبان بندگان زمان وی ری گئی دارن اللہ بر آیت کریمہ کی فرمائی ینزل الملائکت من عمره علام یشاء من عباده اللہ ملائک نازلی پا وحیر سرا پخپلو بندگان کی چاہتے ہو والی پائی بانی را لی گی اور اس خبر دا پارا یاری دا وحی مقصد ہم دارے دا قرآن دا نزول دیر مقاصد دی یو مقصد پا کدارے ان اندرو اللہ الى انہو لا الہ الا انا فتقون توحید تی خلق توخے وی او دا خبر وخے وی چی فتقون زمان بھی رہ گئی گورے اللہ وی زمان بھی رہ گئی زمانو منگ دوکہ کی پراتیو دا دوکی پوجبانی دا اللہ عذاب اگر بالکل منگ یری گنو اللہ منگ تو فرمائی یا ایو الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان پخپل رب بانی چی عزت مند رب دے اخر تسشی دوکا کڑائی تو ولی دوکا کی پروتی تا خپل اللہ نا ولی نا یری گی خپل اللہ بانی تالا چار دوکا در کڑی دا یا ایو الانسان ما غرک بربک الکریم دیکھ مقصود داو یو خوف یو خشیت منگ تراکش دا اللہ نبی ری گئی دارن یا اللہ رب العالمین فرمائی بل آیت کریمہ کی یا ایو الناس اتقو ربکم اے خلق رخپل رب نبی ری گئی واخشو یومن اغو رزی نبی ری گئی لا یجزی والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده سیئا دا غو رزی نبی ری گئی شپائی کی با پلار دخپل زین تشیلی شی دفع کولے نبا زین اخپل پلار تشیلی دفع کولے شی ان وعد اللہ حق وعدد اللہ رشتری دا فلا تغرنکم الحیات الدنیا چرتم گرے دنیا دو کنکی ولا یغرنکم باللہ الغرور او پا اللہ بانی گرے تاسو سوک دو کنکی دا اللہ ببارک تاسو سوک دو کدر نکی اگا خلق دا غرور کی داخلی گی اگر تزیہ نگار اپا غرور کی داخل لے اگر ایجوکیٹڈ خلق پا غرور کی داخل لے اگر سینسدانان پا غرور کی داخل لی چاگی دا تصور خلقو تاور کئی دا خلقو نظر و فکر دا جوڑی چی نور تو ریدل دا اللہ دا عذاب چالا من دا او خلق خپل جون خم دا قشانت کوئی خورئی اس کئی او عیش وڑا وحی مزی کوئی یرا میرا مکوئی سینس و ٹکنالوجی ترقی کرے دا دا یری خبر نشترے دا خلق پا غرور کی داخلی گی اللہ وی فلا تغرنکم الحیات الدنیا دنیا ہم دو کنکی ولا یغرنکم باللہ الغرور او پا اللہ ہم گورے چوک دو کنکی دا غا سینس دانان او دا غا تجزیہ نگار او دا غا ایجوکیٹڈ خلق دام گرے دو کنکی دا قرآن منگتا تنبیح را کڑی غرور دا ٹول پدی کے داخل لی اللہ بانیم چوک دو کنکی گرے زمارونو اور از قیامت بانی دا سی مرحلی ورازی با چی کل خلق روان شی یو تیار بر آزی راغی جدا تفصیل لیوگت
لیکن یہ حالات پدا راضی تک تور تیار بر راضی پخل کبانے پائے کی مدار چا سرا دخپل عمل موافق رنا اور سرئی د چا سربا حدیث کی راغلی دمر رنا بو اسئی لکد غٹی گوتی پدی مقدار بانی لکٹی گوتی پ مقدار بد اگی سر رنا اور سرئی بیا منافقان اغیب مومنان توازن کئی ینادونہم الم نکم معکم آوازن بو تکئی چ منگ ساس سر نو پ دنیا کی ولی من خام کلمہ ویلا من خام پ مخ کی سب کی بو ہلاڑو من بم سے بدرس تکل کی ناسو ینادونہم الم نکم معکم آواز بو تکئی چ منگ ساس سر نو قالو بلا ای بو تو آو بالکل تاسو منگ سر وئی ولکنکم فتنتم انفسکم لیکن تاسو خپل زانون ففتنو کی غرز ولیو وتربستم تاسو خود مومنانو تسلت انتظارون کول ورتبتم شکنم کول دا اللہ پا آیاتون کی دا اللہ پا حکامو کی دا اللہ پا عذابون کی مشک پا خپرم کاؤ بلتم تاسو شک ورکاؤ وغرتکم الامانیو تاسو امیدونو دو ککڑی وی حتی جا امر اللہ تردی چی دا اللہ حکم راغے وغرکم باللہ الغرور او پا اللہ بانے تاسو لخلق دو قدر کڑی وادو قدر کون کو تاسو پا اللہ بانے دو ککڑی وی زمارونو بلایتی کریمہ کی اللہ فرمائی یا ایوہ الناس ان وعد اللہ حق اے خلقا یقیناً وعد اللہ حق را فلا تغرنکم الحیات الدنیا دنیا ہم دو کنے کی ولا یغرنکم باللہ الغرور او پا اللہ بانے گورے چرتا سوک دو کنے کی زمارون انور تو ریدل دے حقیقت گو رہی پا دی بانے اللہ خپل بندگان یا رہی مختلف طریقوں سر اللہ خپل بندگانو بانے دا امتحانات و عذابون را ولی دیر پارا چی بیدار اسی کی خپل زانتے متوجہ کئی دام دا اللہ و رحم دے پا خپل بندگانو بانے چی زانتے متوجہ کئی پس طریقہ باندے نور اس پومی دام دا غیو علام دا لکہ سرن چی کل باران بان چی منگ زاری و منت کو بہر ترہ حضو او اللہ تا سوال کو استسقا گانے کو یا اللہ باران وکی دارنگی چکل باران سیوا شیام اللہ تا سوال زاری و منت کو منگیان راشیام اللہ تا زاری و منت کو سیلابون راشیام اللہ تا زاری و منت کو زلزلی رازیام اللہ تا سوال و زاری و منت کو چی اللہ منگا بچ کے دا اللہ منگا یری دک شانتن ورس پومی پا دیبانیم اللہ منگا یری حدیث صحیح کرا غلی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کے دا خبر زو اکثر زی کی کم اوڈیر زینو کی کمی کڑیم دا چڑیر دا تاجب خبر دا دا او دا سینسو ٹیکنالوجی تمنگ وایو داغی خلق تمنگ وایو دا عقی عالم بردارانو تمنگ یو سو وجہ دا چھ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کے صرف یو کرت نور توری گی او نن ہر کال نور توری گی فرق سشرے دا دی خام سبب تا پوسل پکار دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا دور نبوت 23 سالہ زندگی دا نبوت پائی کی صرف یو کرت مر تور شوی تاریخ پدی بانی گوا دے پاگا اور اشی پکم اور از بانی ابراہیم دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم زوی دا ماری قبطیانا چی کم پیدا شیو اق وفا شیو دا شپار سمیاشتو یا دا واللہ سمیاشتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دق اور از بانی چی کلن ور تور شو خلقو خبری وکلے نبی دا غیر اشکال ازالہ کئی خلقو سیویر خلقو ویر ولداد ابراہیم دا مرد تو جنہ دان ور تور شوی دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر تا چکلا پتا ولگ چین ور تور شوی دے حدیث کے راضی وی بداتر اروانو مسجد تا یہ جر رداو خپل چادر پزان پسی راخ کاؤ دو دم را پیر و پہیبت کیوں چادر پزان پسی راخ کاؤ دو را اوچھا تولو تا جوڑ شوی ندے مسجد تا راضی بونس کئی او خلق راجمشو مسجد تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا یری دا وجن دم را اگد موز کرنے دے چی تقریبا پلاول رکات کی در رکون مخ کی د سورت بقرے پا مقدار بانے غا تلاوت کرے سورت بقرے پا مقدار بانے دو رکات منزے کرے پا ہر رکات کے دو رکو گانے کرے دی او د قیام پشانتے بے رکو مگدہ کرے بے سیدہ مگدہ کرے دا دمر اگد منزے کرے دی او بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بشور اکلا خلکو تے سیویل خلکو تا وی ان الشمس والقمر آیاتان من آیات اللہ نور اسمومی داد اللہ دن خنات ونخری لا ينكسفان لموت احد ولا لحياته نرشاد جوند وجن توريگي نرشاد مرت وجن توريگي ولكن الله يخوف بهما عباده لكن زما الله پریبان خپل بندگان يري ولكن يخوف الله بهما عباده الله پر خپل بندگان يري چرت شو خلق چرت لاش چغي پټي باندې ناسي تسي ور کوي چھ دات توہمات تی دات توہمات تری
دا زما د نبی فیصله ده لیکن الله یخوف بهما عباده الله پر خپل بندگان یری د خبیث دا فاسق او فاجر دا خلکو ته تصور تا ورکی چې دا سینس او ټیکنالوژي دور ده پر کې یره میرا نشته ده مخکې دا توهمات دي توهمات تری زما نبی الصادق المصدوق اغه انسان چې رښتینی دی دا تصدیق کلی شوی دی اغه وی ولکن الله یخوف بهما عباده الله پرې سره خپل بندگان یری لیکن زمارونه زمنګ د خپل نبی په خبره اعتماد نشتره دا خبره سرته نه کوزیږي نن د یو فاسق او فاجر دا تجزیه او دا چې کمی خبرې دی هغه سرته کوزیږي لیکن زما د نبی خبرې سرته نه کوزیږي نبی سوی ولکن الله یخوف بهما عباده الله پرې خپل بندگان یری نبی بیا سوی فاذا رايتموهما کله چې نور سپومی تاسو وینئ چې تورشي فافزعوا الى الصلاه په ير سره په ګبراهټ سره مانځه ته ورسئ وتصدقوا صدقي کوي یو روایت کې راغلی دی فاذكروا الله د الله ذکر کوي وتصدقوا صدقي کوي وادعوا دعاګانې غواړئ د الله نه ما تخبل نبی دا تعلیم راکئی چی کلن ورس پا مئی تورشی پا جماعت منڈے کا پا یرو پا گبراہت سر منز وکا دعا گانی غوڑا استغفار غوڑا ذکر وکا صدقی وکا او نن تزیگار تزینگار تزیہ ورکی خیر دے یر میرا نشترین وس پل پیسل تاسو پا خپل باندی وکی دا تزینگار دا خبر منی او کزما دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر منی خپل پیسل پا خپل باندی تاسو زان سر کولی شی خوزر پتاجب سر داویم چنوار کرا تور شو زمان بازارون اقشان تا کولا ہو زمان گا منڈیان اقشان تا کولا ہوئی زمان گا خلق ما خپل روٹین مطابق خپل کارون کی مبتلا ہو دا چاپ پزر کی دا یار نرات للا چه زمان اللہ خپنے او دا سر چه عذاب را وانی راولی ایچ چاپ پزر کی دا خپکان نراتو دیو جن حافظ ابن رجب رحمہ اللہ فرمائی دا فلاسفو دا ای دا خبر ردم کئی دا پائی کیا فرمائی لطائف المعارف کے اغوی واما اعتقاد المسلمین فإن اللہ وحده هو الفاعل لما یشاو دا مسلمانان واقید دارا چی اللہ رب العالمین سو غوڑی اقا کئی ولیکنہو یعقید اسباب للعذاب و اسباب للرحمہ لیکن اللہ دا عذاب دا پارم سا اسباب منعقد کئی او دارنگی دا رحمت دا پارم سا اسباب منعقد کئی فاسباب العذاب یخوف اللہ بها عباده نو اسباب دا عذاب چری پدی بان اللہ خپل بندگان یری دا سر پارا لیتوبو الیه و یتزرعو الیه دیر پارا جی خلق توبی اللہ توباسی خلق آجزی اللہ توکی مثل کسوف الشمس والقمر لکن ورس پو میداغی توری دل شو فإنهما آیاتان من آیات اللہ داد اللہ تا نخونا نخیری یخویف اللہ بهما عبادو اللہ پی خپل بندگان یری لینظر من یحدث له توبہ دیر پارا چی چوک توبہ کئی چار پارا تو پیدا کی گی وی فدل علا ان کسوفہما سبب یخشا منه قول عذاب وی دا دلالت کی پدیبانی چی نوار اس پو مئی داغی توری دل پدی کی یر کی دلیشی چی دا سبب دا عذاب وگرزی گی دا یر دا صرف دا تنبیہ ورکولی کہ دیش اللہ عذاب پہ نازل کی دی وجنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ تے فرمائی لی کنا عائشہ تے ویلی سپو مے راو خطلا ویلا عائشہ دا غاسق تے دے شر نہ پنی غواڑا دا تشریح پر حدیث کی بیا راغلے دا غاسق سنگر ایمان دا دی تورے دل دا علامہ دا عذاب تے اللہ دا اسر چ عذاب راشی نبی صلی اللہ علیہ وسلم چ تمرا پیر بان راوت خودی دا پار چرتا عذاب رانشی زمن خلق سیل پیلی واسی زمن خلق تصویران واسی تے ور سرا زمانوں اصل وجہ دے دام دا زمان گزلون سخ شوی دی بزلون کی نرم والے نرازی دی وجن اللہ رب العالمین فرمائی افمن شرح اللہ صدره للاسلام فہو علی نور من ربه آیا سوچ اللہ دا غصی نکولا وکڑی اسلام تن دیتا یو رنان میلا وشید خپل رب دا طرفنا یعنی دا قرآن پوجہ بانے دی انسان سینہ چی کم دا دا اسلام تا کولاوی گی دا قرآن تعلیم اغول اللہ نصیب کی لکم سڑے چی دا سینہ اللہ اسلام تا کولاو کی نور متعلاور کی نور چی دا قرآن کریم علم دا ملور کی پدی سر زر نرمی گی زر پدی سر نرمی گی صحابہ کرام یو پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل اصل کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل فرمائی لوں
ان القلوب تصدؤ كما يصدؤ الحديد زنه زنکیگی لکه څنګه چې وسپره زنکیگی صحابه کرام له ماجلا او حیا رسول الله د دې صفای به څنګه ید الله رسوله د زنه چې زنکیگی او سخکیگی نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمایل کثرت ذکر الموت وتلاوه القران مرد دیر یاد اول د قران کریم تلاوت کول د قران په تلاوت باندې زړونه نرمیږي نن د قران په زبانه خو موږ نور اشعار غستری دي ټول شپوره سه فیسبوک ته ناسیم زما زړه به څنګه نرم شي په فیسبوک کې به دومره بیهوده خبره داسې کفری الفاظ پکې بعضې خلک استعمالوي ځینې خلک پکې د کفر فتوی لګوي بعضې خلک یو پوسټ شیر کوي لیکلی به د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم به هلته ورکړی بره به لیکلی کافر به شي دا نه شیر کوي وایي دا فتوا تا نه چا دې اجازت ترکړی دی چې دا لفظ شیر کول دا پوس شیر کول ګنې دا نه شیر کول کفر دی وایي کافر به شي دا نه شیر کوي نو دومره بیهوده الفاظ بعضې خلک پکې د ځانه بکواسات تاو کی چې کله یې پوس شیر کی وای دا چې کله ته دومره شیر کې او دومره کسانو ته سیړ کې وغیرہ پلانې پلانې ارمان بری پوره شي پلانې پلانې ارمان بری پوره شي دی بل عالم الغیب راغې دام ته غیب دعوی کوي دومره کسانو ته سیړ کته دومره با تا ته خوشخبری نه ملاو شي او بیا دومره سخت الفاظ چې په فیسبوک کې ته څه شي شیر کې نو دا فتوا او دا اجازت تا نه چا درکړی چې ته بره لیکې چې کافر به یې نو هغه به نه شیر کوي کافر نو هغه به نه شیر کوي دا ټول خلک تا کافر کړه دا اجازت تا ته چا درکړی دی زړم په دې وجبانې سخت شو نو کم خلک چې دا زړه سختېږي د یو باره کې بیا الله سوی افمن شرح الله صدره للاسلام فهو على نور من ربه کم سړی چې دغه سینه الله اسلام ته کولاو کړی دا دی په خپل دی د تخپل رڼا میلاو د رب د طرف نه نو الله رسول سوی فویل للقاسیه قلوبهم من ذکر الله هلاکت دی دا خلکو د پاره چې د غیزدونه سخت دی د الله ذکر نه او الله سوی اولئک فی ضلال مبین دا خلک په ښکار ګمراهی کې دي دا الله ډېره سخته فتوا کم خلق چې دا زړه سخت دی د الله آیاتونه د الله د اعصابونه نه دی تنبیح نه آلي دی یریږي نه الله څه وایي فویل للقاسیه قلوبهم من ذکر الله کم خلق چې دا زړه سخت دی د الله د ذکر نه ډېره پاره هلاکت دی دا الفاظ څه نه ویم دا الفاظ څه نبی نه دي دا الفاظ زما د الله دي فویل للقاسیه قلوبهم کم خلق چې دایزونه سختی دی لپاره هلاکت دی دیر پر تباہی دا او بیا سی اولای کفی الضلال مبین دا خلق په ښکار ګمراهی کې مبتلا دي چې کوم خلکو زړه سختی چې نور تورېدل دینم گپ جوړی نور تورېدل دا د الله د غضب د الله د قهر علامه دی نه ګڼي زما وروڼو عرض مې داو لږ هوش نه کار واخلئ لږ ځان سره سوچ وکئ لږ ځان سره فکر وکئ سو پورې به زمونږ دا زړه سختی سو پورې موږ د الله نه لرې یو سو پورې د الله تنبیحات ته دینه موږ عبرت ته اړو الله موږ ته نخې ښیي خپلې د عذاب سو پورې به زمونږ دقه د غفلت ژوند وي غفلت ژوند مې تېر که ځان له خپل ځان تباه کوم د الله هیڅ نشم کولی د رسول هیڅ نشم کولی که را بیدار شم خپله فایده مې ده او که دقه شان د غفلت په خوب باندې ودی وم او د دقه فساق و فجارو نه زه متاثره کېدلم نو خپل ځان به تباه کوم خپل ځان به هلاک کوم زما مقصود نن صرف په دې خطبه کې داو چې کلم داسې د اعصاب نخې راشي د دې خلکو په خبرو به دوکه کېږي د دې خلکو په دې خبرو کې مراځئ خپل الله خپل رسول ته رجوع کوي خپل الله سره تعالی جوړ کوي دا خلک زما د الله او زما د رسول نه ښه نه پوهېږي زما الله او زما رسول هغې ته هر چا نه پوهې دي بلکې څومره خلکو سره چې علم ورسره دی دا خو زما الله ورکړی دی که ساینس او ټیکنالوژي والا دي دې ته هم د علم الله ورکړی دی د دې علم زه څنګه د خپل الله د علم نه اوچت وشمارم دا خو دې خپل علم نه دی دا خو الله ورکړی دی لہذا همیشه د پاره خوف یره خشیت په خپل زړه کې ساتئ خپل الله ته رجوع کوئ توبې الله ته وباسو نن زموږ سره موقع ده بیا زمون سره دا موقع نه الله رب العالمین سوال چې الله زموږ پر زړه کې نرمي پیدا کی چې خپل الله سره تعلق قائم کو اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین.